الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم محترم مسلمانان ورونو تقریبا د 2 کالو د وقفین بعد اللہ تعالی یو ځل بیا تاسو سره د ملاقات موقع په لاس راکړه په دغه 2 کال کې دنه ټول دنیا د ډیر زیات اتار چړاونه تیر شو او لا تروس تیریږي
په مستقبل قریب کې حص داسې حالات په نظر ناراضي چې یو سړی پریډکشن وکړي چې شپږ میاشتې بعد کال بعد 2 کال بعد دا حالات په یو صحیح سمت او په ښه ډایرکشن روان شي. عرب وایي هذه سنت الله، دا د الله تعالی سنت دی. ولن تجد لسنت الله تبديلا ولن تجد لسنت الله تحويلا. You will never find any change or aversion in the sunnah of Allah subhanahu wa ta'ala. دا الله سنت نه اوټ کیږي او دا الله په سنت کې چینج هم ناراضي. دا چینج او تبدیلی زما او د تا په کردار او په عمل باندې ممکن ده. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس. مخلوق چې څه کوي داغي ریفلیکشن داغي انعکاس دا دنیا کې راتل دا یو فطری عمل دی. نیچر will take its course. فطرت خپل قوانین نه بدلوي. محترم ورونو، خو بیا هم د مسلمان د پاره دا یو د خوشاله خبره ده چې کده د خو حالاتو نتیریږي او دین سره وابستګي وي دا کامیابی ده، او کده بد حالاتو نتیریږي او دین سره وابستګي وي نو دا هم کامیابی ده. یو د دنیا کامیابی ده او بل د آخرت کامیابی ده. د دنیا حالت چې خی او دنیا دین سره دی وابستګي وي دنیا دی آباد ده، او د دنیا حالت چې خراب وي خوستا وابستګي دین سره وي دا د آخرت کامیابی ده. او مونږ هم الله نه دغه غواړو نو ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. د دې وجه یأس قنوت دا د ایمان سره منافی دی. ولا يقنط من رحمت ربه الا الضالون. دا الله د رحمت نه ناامیدي دا د گمراهانو خلکو کار دی. دا الله د رحمت نه ناامیدي انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون. نو مسلمان باید چې په سختو حالاتو کې هم نا امید نشي او د دې تزان تیار ساتي که حالات د دین هم زیات خراب شي. we will try to handle it, we will try to treat it, we will try to deal with. موږ به کوشش کوو. مسلمان په کوشش باندې مکلف دی، د په نتیجه مکلف نه دی. نتیجه دا خو د تقدیر فیصله ده. حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف. قوی او قدرت والا مسلمان الله ته ډیر خوښ دی د کمزوري مسلمان. عقیده مضبوطه، عمل مضبوط، اخلاقیات مضبوط، معاشرت مضبوط، معیشت مضبوط، سیاست مضبوط. دا د ژوند مختلفې مرحلې دي. یو وار بیا عقیده مضبوطه، عمل قوي، اخلاقیات قوي، معاشرت قوي، معیشت قوي، سیاست قوي. پدې کې د هر میدان قوي ده، هغه میدان د کمزوري نه د الله نظر کې ډېر افضل دی. د عقیده مضبوط سره د عقیده د کمزوري نه د خدای ډېر خوښ دی. د عمل مضبوط سره د عمل د کمزوري نه د الله ډېر خوښ دی. د اخلاقیات قوي سره دا د اخلاقیات د کمزوري شخص نه د الله ډېر خوښ دی. معاشرتی اعتبار سره قوي فرد یا قوم دا د الله ډېر خوښ دی په مقابله د کمزوري قوم کې. دغه رنګ د معیشت او سیاست په حواله باندې قوي او مضبوط قوم یا فرد دا د الله تعالی ډېر خوښ دی په مقابله د هغه شخص یا د هغه قوم کې چې هغه معاشي اعتبار سره یا سیاسي اعتبار سره کمزوري وي.
عزیزانو رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف. قوي او مضبوط مسلمان دا الله نظر کې بهترم دی دا الله خوښ دی د کمزوري مسلمان مقابله کې. اوس بیا الله تعالی فرمای بنیادی معیار او سټانډرډ خو ایمان دی او فی کل خیر. نو کله بغیر مسلم له کافر باندې ترجیح نه ورکې دا څه بکله هم نه وای هغه کافران زمونږ نه ډیر خدي دغه هندوان زمونږ نه ډیر خدي دا امریکایان زمونږ نه ډیر خدي دا یورپیان زمونږ نه ډیر خدي کردار خدي. حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمای و فی کل خیر. مسلمان بیا هم مسلمان د کمزور ولې نه دی خدای سره کانټیکټ پښتا هغه کانټیکټ لس خلق دی د خدای سره عقد نشته دا خدای سره عهد او پیمان نشته دا عهد او پیمان یوازې الله تعالی دغه کمزوري مسلمان په حصہ کې راوستي دي. دغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سټاپ لوګو چې خبردار داسې ونه کی چې کافر له ترجیح ورکړي مسلمان باندې. کدا مسلمان د عقیده هم کمزور دی د عمل هم کمزور دی د اخلاقیات هم کمزور دی معاشرت هم ضعیف دی معیشت هم کمزور دی سیاست هم کمزور دی د بیا هم د کافر مقابله کې افضل د الله نظر کې. خو باهمي کمپیریزن چې د مسلمان او مسلمان نو قوي د ضعیف نه د خدای ډیر خوښ دی. نو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي خپل عقل استعمال کا خپل اپروچ استعمال کا خپل انټلیکټ او فهم او فراست استعمال کا. باید چې مسلمان د جذباتي نظامونګه واحده بیماری ده جذبات او جذباتیت ایموشنالیزم او دغه ایموشنالیزم مونږه تباہ کړو هر ځای. دغه ایموشنالیزم زمونږه معاشرت تباہ کړو دغه جذباتیت زمونږه معیشت تباہ کړو او دغه جذباتیت زمونږه سیاست هم تباہ کړو. بس مسلمان د جذبې دویم نوم دی د سنسیبل وینا د هوش او حواس نه کار نه اخلي. د په حجر اسود هم داسې ور رواني ته وایي جنگ شروع دی صحیح او د دې خطرې شکاري چې کماد وو سلور لټیډه ورنکړه او حجر اسود ته میزان ونرسو نو دا حجر اسود اوس الوزي او جنت ته صحیح بیا شاید چې وینم او دا جذباتیت. حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی حدیث کې لكل شيء شرة ولكل شرة فترة. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے پار عمل کے په هر ایشو کې په هر کار کې یو جذبه کار فرماوي. خو د جذبه یو مرګري ما ته الته وی چې جذبه خوښ نه ده جذبه خوښ ما د جذبه په انرژي کې دوه ترجمه کیږي یو ایموشن یو سپیرټ. چې کله دا سپیرټ وي نو خوښ دی چې ایموشن وي تباہی ده. ما جذبه چې کله سپیرټ وي دا ډېر خوښ دی خو چې کله ایموشن نو دا بیا تباہی بربادی ده. ما پیغمبر چې د کومې جذبې تنقیس کوي دا په معنا د ایموشن دی. نو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې لكل شيء شرة ولكل شرة فترة. کله کله ما ته یو مرګري وی چې علامه خو ستا ډېر خوښ دی وی هغه د احادیث منکر دی د حدیث منکر دی. ما مرګري ادا تا چاوي نو ما ته یو شعر وی د علامه ما ته یو شعر چې حقیقت خرافات میں کو گئی حقیقت خرافات میں کو گئی یہ امت روایات میں کو گئی. میں مرګریا دا کم فهمیدا لفظ روایت انګریزي کې میں مرګریا دوه ترجمه کیږي یو نریشن یو ټریډیشن. یو میں ترجمه کیږي د لفظ روایت نریشن او یو کیږي ټریډیشن. هر چې حدیث والا روایت دا نریشن دی هر چې علامه کندم کوي دا ټریډیشن کندم کوي. چې ما وتا او ما موږ ورته خپل اصطلاح کې رسم او رواج وایو چې دا رسم او رواج تبا کړو. دیو چې علامه وایي چې حقیقت خرافات میں کو گئی یہ امت روایات میں کو گئی. زمونږ رسم سره او رواج سره وابستګي د خدای د قران نه زیاته مضبوطه. زمونږ رسم او روایت سره وابستګي دا د پیغمبر د حدیث نه زیاته مضبوطه. او دغه وجه ده چې قران کې به صریح آیتی خو زه ولا رواج نشم پرې خو دې د پیغمبر به صریح فرمان وي خو زه ولا رواج نشم پرې خو دې هاذا ما وجدنا علیه آباءنا.
حالانکه تبهم پدی پوی ولو کان اباهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون چې پلار خو زما پلارو نیکه زما پلار نیکه زما نیکو خدا خبره په جهالت باندې بناوه. عزیزانو عرض میں کوله تاسو خدمت کی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې لكل شيء شرط ولكل شرط فتره، په هر یو کار کې، په هر یو عمل کې، په هر یو ایشو کې یو جذب کار فرماوي. هر ایشو کې د انسان فطرت کې الله دا الیمنٹ لګول دي، دا عنصر ته لګیدل، ځکه دا انسان کدی باندې ریسرچ وکړو. یا سبحان الله وفيك انت والعالم الاكبر. د خدای دا لویه دنیا د انسان په دې 15 فوټه بدن کې الله تعالی را جمع کړی ده. د دې کائنات او امثال دا د انسان بدن کې موجود. ا دې وجه نه قران کریم ورته اشاره کړی ده چې سنريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق اولم يكف بربك انه على كل شيء شهید. اللہ تعالی فرمائے مستقبل کے چې کله ته ساينسي تاکي کې، په مستقبل کې چې کله ریسرچ کې ټیکنالوژي ډیولپ شي، کائناتو کې بدا شیطان ته پلاس راځي چې دې شیطان قران خو ډیره په خوا اشاره کړی و، دې شیطان پیغمبر ډیره په خوا اشاره کړی د 1500 کال وړاندې. دا خبره الله تعالی القا کړی د پیغمبر په قلب او دماغ کې. ما مرګور ته بل رسوي مونږه د پیغمبر خبره کې همیشه د استعاره تصور پیدا کوو، او خصوصا هغه خلک چې مغرب کې نه دي خو مغرب زده دي، مغرب کې نه دي خو مغرب زده دي، سیکولر نه دي خو د سیکولرزم نه متاثر دي. او سیکولرزم وایي څه زوایم دا سیکولرز خلک دي، د دې سیکولر خلکو نظر لکه د مرشد پشان، د منګ پشان، د دوی د منګ پشان یو دیش کې نظر لګي چې کوم شی ویزیبل له پستر ګورازي یا حواس راغستې شي دی باندې یقین ساته نور هر سره انکار کوي، دی باندې یقین ساته او نور د هر سره انکار کوي. محترم ورونو، اوس هغه طبقه چې دغه مسلمان خود سیکولرزم نه متاثر ده، دغه طبقه مسلمان خود مغرب نه متاثر ده، د پیغمبر دا قسم خبره چې ورته وکړي نو دغه کې تعویل کوي، نور به د قبلین راخیږي. څه نه راخیږي؟ پیغمبر اسلام فرمای بادروا بالاعمال ستا، نور به د قبلین راخیږي. اوس دغه مغرب زده دیو په کې تعویل کوي، نور به د قبلین راخیږي. معنا دا چې اسلام به شروع کیږي د امریکای طرف نه، اسلام نور به کوم ځای راخیږي؟ د امریکای نه یا د مغرب نه یا د یورپ نه. هغه خلک به مسلمانی کې بیا په دنیا کې اسلام خوري. موږ مرګریا زکه غوي نور د قبلین نور په یو روټین پروسس کې روان دي. لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. دا صباحت او دا سیلینګ دا په دغه انداز باندې روان یو فلوټینګ چې دا کوم انداز باندې دي. عزیزانو الله تعالی قوی چې سنوریهم آیاتنا فی الافاق، وقتن فوقتن چې ریسرچ کې دا د الله او د پیغمبر خبر ورته حقیقت معلومیږي. اوس بس تاسو هم کې نه راځي صادق خو چې کله ریسرچ کې نو بیا په باندې پوهیږي چې یقینا دا خبره الله او پیغمبر کړي او دا په حقیقت مبني ده، د کې تجاوز نشته، د کې مجاز نشته، د کې نه پکې عمومي مجاز شته نه پکې عمومي مشترک شته، دا په حقیقت باندې بنا ده. عزیزان ولته په امریکا کې یو خبر راغی په 19 ستمبر باندې بنور د قبلین راخیږي. 19 ستمبر باندې نور چا په انټرنیټ باندې کتلی نو فوټو سټیټ وېستو جماعتونو کې تقسیم کړ وینور به د قبلین راخیږي. مړه د خلکو مونږ له غوګونو وخړل دا چې څنګه چل بکیږي. نو ما زوم ورته حیران چې څنګه چل بکیږي. ما بس بیړای د پلار مور غړ کړه صحیح. اوس مونږ خو جذباتي خلک یو دغه خبره چې خبر تم انټفت نه کتل چې دا الکا غ ساينس دانانو یا استرانومرز ویلي چې د مریخ یا د مارس نور به د قبله طرف نه راکېږي اونلی فار ون ډے. او غراوخته 19 ستمبر باندې مریخ خپل ډایرکشن بدل ک پاپو د ډایرکشن کې روان شي یوې ورځې د پاره او بیا خپل ډایرکشن واغستو ساغه فلوټینګ کوي په خپل انداز باندې. موي الله تعالی او خود سنوريهم آیاتنا فی الافاق چې پیغمبر د نور راغتو د قبله نه خبره کوي د مریخ په شان ټرن واخلي. حضور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ټرن به هم صرف د یوې ورځې لپاره مریخ هم یو ورځ ټرن واغست بیا روان شي. ناسه ځان تیار ساتي شي نږدې دي صحیح. او ملکه ته ډیر ځان تیار ساته. رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لكل شيء شرط ولكل شرط فتره، د هر یو کار لپاره، هر عمل لپاره، هر اشو لپاره. بس دی خو ګورئ د عقیده په
اعتبار چې پیغمبر کم لفظ ویلی نو you must believe in the کلمات of پیغمبر in word and spirit. د پیغمبر په کلمو په الفاظو یقین ساته، په معنی عقیده ساته. ستا فهم کې بدل راځي خو پیغمبر حقایق وایي، ستا فهم کې بدل راځي خو قران حقایق وایي. ته به پوهیږي په ډیره زمانہ بعد. الله فرمایل چې سنوريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم. الله تعالی فرمائے مخلوق تب خپل نشانه او علامات خیم فی الآفاق کائنات کی وفي انفسهم اد دوی بدنونو کې حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم. دوی ته بدا خبر واضح شي. تبین بان یبینو تاسو د ټول مرګري په پوهیږي. بینونت صغرا او کبرا باندې خوري خپويږي ابواب الطلاق. نو بینونت په معنا د سپریشن او د جداوالي. تبین کې چې کله حق او باطل دی یو بل نه جدا شي، حقایق او افترا دی یو بل نه جدا شي، رڼا او تیار دی یو بل نه جدا شي. صحیح لفظ ولا استعمالي څه بیان ته بیان څه کوي چې حقیقت او باطل به ګډوډه خلکو له امبیګوټی نه پیدا کې، ابهام به نه پیدا کې. مونږه همیشه ابجدو کې لګیایو نو خلک مو بیان کې کنفیوز شي چې خدای دې خبره مقصد څه دې خبره مقصد نو هغه بیان ته بیان نی ویل پکار چې کله پکې حق او باطل امتیاز نشي. الله تعالی فرمایي چې سنوريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم. دایته بس پرچ جدا بشي، خبره به ورته واضح شي، بالکل اشکارا بشي چې دا شی حقیقت ته چې قران او پیغمبر بیان کړو. اوس الله تعالی وای هغه وخت به ته منی خدا بستا علم وی ایمان بنی. بس شي دا بستا علم وی ایمان بنی او د علم د ایمان امتیاز باندې خوشاید چې تاسو تما ذکر کړو چې ایمان راځي ډومبه زړه کې بیا خيجي دماغ ته. ایمان راځي ډومبه زړه کې او بیا خيجي دماغ ته. علم راځي ډومبه دماغو کې او بیا کوزيږي زړه ته. ایمان راځي ډومبه زړه کې او بیا خيجي دماغ ته، او علم راځي ډومبه دماغو کې بیا ورته کوزيږي زړه ته. زمونږه معاملات دواړو کې سطحي ولې ده. زمونږه ایمان هم دلته نه خطر. ایمان زمونږ هم ځان خطر دی وجه همانه قرباني نه کیږي ایمان د پاره، ځکه چې دا ایمان سره کوشش نه دی. او سو پر چې ایمان سره کوشش نه سره قرباني ته نه دي. سو پر چې یو خبره باندې استاد لو بني اسکلی د تماکو بټای باندې زمونږ لو بس کلی دي. اسکلی دي د تماکو په بټای باندې، حالانکه هغه ګرم دوزخ ته سو ورننه وته ته تیار خو ته په دې باندې پوي چې دې جهنم ته وردن نشم. صحیح او دا تماکو پاکون راوزی التنو بیا بندل لاړم او زړه دې په وبس کړی دي هر قربانای ته ورده پاره تیارې. صحیح کدی دین باندې دیم زړه وبوس کړي او دا شغف قلب ته ور داخل شي بیا سړی هر قربانای ته تیاری. متنبی دا تصور ډیر عجیبه انداز سره پیش کړی دی. فرمایي غزل الغوازل فوق قلب الطائح، غزل الغوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه فومن أحب العاصيا لك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. متنبی وای یو سړی چې چا باندې عاشق شي نو عشق وای دیتا چې دا زړه کې پیدا شوی دی. چې دا پیدا شوی دی زه د عشق سره دماغ وې تعلق نشته. اره دی وجه خو نوجوان لک چې کله عشق کې مبتلا شي بیان د پلار منی د زور سره وای، نه د مور منی، نه د مشر منی، نه د رور منی، نه د دوستانو منی، نه د جماعت د استاد منی. خدای قران پیغمبر منلو ته تیار نه، ځکه چې هغه شی هغه رسیدلې د زړه شغف ته دنه پروتي ملفوف پزړه کې. صحیح ادا خلک ورته خدای دې به خو باسا تا دغه مخ ته کتري دغه مخ ته سړو دي. صحیح اوس دا خبره پاغه ځکه اثر نه کوي چې دا خبره د زړه د پاسه ګرځي راګرځي او محبت د زړه دنه پروت دی ټچ کوي نه. متنبیم دغه خبره متنبی لري عاشق سره وی چې غزل الاسی خو تاسو ټول عاشقان چې غزل الغوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه. غزل الغوازل فوق قلب دا سوچ د لسترګو کې تیلی ور کوي چې دا تس سړی وی د پلار نه منی
د مور ممنه کور دې پرې خود دی وې ارسمه در پرې خود په ورته د کور او د وته حکومت بدل واده وې وته خود کو هغه وې د زمکه نه باندې محروم کوي محروم وکړه زما د زمکه ضرورت نشته وې مخ باندې کفن کې ونه ګورې مګوره تاسو برګه چې زما مخ کفن کې وګوره خدای به مو بخي عزل الغوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه متنبي وید ملامت یا کو ملامت دزل پسر فسو پست بانے گرزی هو الأحبة منه في سودائه هر چې دا محبت د محبوب دی دا ځل کې دنه پاغه توره نقطه کې پروت دی نورستو قسم کوي او قسم په دې محبوب کوي چې فومن احب العاصيا لك في الهوى ایسا اکشام ورسه بوی دا وو قسمیه ده امن احب مقسم به ده فومن احب العاصيا لك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه و زمانه د خپل محبوب باندې قسم وی چې د محبت باب کې زده چا خبره منلو ته تیار نه قسما به وبحسنه وبهائه زماده په دې محبوب قسم وی د په معنویت باندې قسم وی بها معنویت ده د په معنویت باندې قسم وی قسما به وبحسن د په ظاهر او باطن باندې قسم وی حسن ظاهر ده بهای داخل له جفا ومن احب العاصيا لك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه مزت الدهور وما اتينا بمثله ولقد اتى فعجزنا عن ذرائه رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چل کل شیء شرط ولکل شرط فتره صلی الله تعالی فرمای چې زب کائناتو کې تاسو ته نشانات خیم ستا بدن کې چې لګیای ریسرچ والا ریسرچ کوي ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب چې چا الیکټریک ترانسفارمر صحیح کار کوي او القى السمع د پلی او د ریکارډ بٹن هم صحیح وي کې دو بٹن یو د پلی دا بل د ریکارډ دا چې د پلی او د ریکارډ بٹن هم صحیح وي او هو شهید ار دماغ او کیسټ هم صحیح خاص کوي ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب الیکټریک ترانسفارمر دی صحیح دی او القى السمع د پلی او د ریکارډ بٹن یې دواړه دباو کړی دي او هو شهید دماغي کیسټ دی صحیح چلیږي او ریکارډ کوي بیا سره الته ایمان په دې تحقیق باندې قوي کیږي چې په دې امریکا کې نوې تحقیق وشي نو بیا خلکو ته باندې لیکچر کوم ماهر نه فزان پوي کوم نو خلکو ته باندې لیکچر کوم چې دې شی له اوس ایمانی رنگ څنګه ورکو دې شی له اوس دینی رنگ چې د خلکو عقیده پخ شي الله تعالی دې ته اشاره وکړه چې سنوريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم سونامي رااله انډونیشیا کې او سریلانکا کې بلا خلک غریبانان مرشو دغه مسلمانان دی الله تعالی غریب رحمت کی او دغه کم غیر مسلم چم ځای شوی دی الله تعالی دغه پسماندگانو صبر ورکی عزیزانو اوس دغه سونامي رااله زمکی یو دیکو علماء پرونو مرګرو ته ذکر کو ما 2 انچ زمکه پلیټ کې فرق راتل دا ملیونونه کلونه اخلي سوره او الله تعالی یوی جټکی سره 2 انچ فرق زمکه کې راوست سوره راوست 2 انچ استریلیشن پلیټ په لاندې لاړ یوریشین پلیټ په بر راغې او هغه یوریشین پلیټ چې بهر هند له دیکو ورکړه خلک لکه خاصو خاشاک ځان سره بوت وصلتا ریسرچ والای په تحقیق وکړه چې دغه لیئرز راغلي دي پیسفیک او اټلانټیک ته مغرب کې نو زدالته چې سونامي رااله وای جلد یا بدر زر یا سموده باد یو دیمه سونامي برازي مغرب کې یو دیمه سونامي برازي مغرب کې ځکه دغه لیئرز رسیدلي پیسفیک ته او اټلانټیک ته ما مرګور ته په د شپې بیان وکړ ما پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې بادروا بالاعمال ستا شپږو سيزونو کې ذکر کړي خصف بالمشرق و خصف بالمغرب اگر چې دا بني خو د دغه انداز یو شی به یو لوی تباہی وي خصف زمکه دم ساویدل سمندرونه راختل خلق تبا کول پیغمبر و یو مشرق کې راځي بل په مغرب کې راځي صحیح داغه یو ګلمس او جلکی الله تعالی خو دا چې مشرق کې راغې ریسرچ والا اوس په انتظار چې دا مغرب والا به دیکه کله وي محترم ورونو الله تعالی دې ټول حقایق ته اشاره کوي دا خبره اسه زموږ ذهن کې راځي نه نو الله تعالی اشاره وکړه چې سنوریم آیاتنا فی الافاق
وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم. تا تبدا خبره په واضح انداز باندې ښکارا شي چې الله تعالی دا خبره کړې و قران کې، پیغمبر کړې و خپل حدیث کې. الله وی بیا به یقین په ساتي اولم یکفی بربک انه على كل شيء. مخکنه تا د پاره دا کافی نه و چې خدای دا خبره کړې په کاره تا په عقیده ساتلې پته ولګیدا چې تا د خدای او د پیغمبر خبره تخپل تجربه معیار جوړ کړی دی. تا د خدای او د پیغمبر خبره تخپل مشبر ویلي د کائنات خالق ورته ویلي دي. الله تعالی بیا به تمنی او لم یکتب بربک انه علی کل. تا لپاره دا کافی نه و چې خدای په هر څه پوهیدل چې خبره کړې دا حقیقت. نو څنګه د مغرب نه دومره زیات متاثر شي. ځکه کله کله داسې وایم په مغرب کې چې کوم اوسي هغه مسلمانان دوره مغرب زدن لکه مشرق والے سره زیات متاثر دي. الله تعالی دې موافق کړي چې ابل کله تعالی او افغانستان سره د ازیاتي او ظلم او شدت ته مسلمانانو متعلق به خبر اوري دی. هغه وی چې امریکای له پکاري چې په مونږ هم یو حمله وکړي. امریکای له پکاري چې په مونږ الکه ولي وی حمله وکړي. وې ځکه ته خلکو له بلا ډېر ډالر ورکړي. وای ما خدای خوا کا ستا دغه اپروچ ته د ډالر اپروچ. ما ان الملوك اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا اعزه اهلها اذله وكذلك يفعلون. الله نه خیر غواړه. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تتمنوا لقاء الغدو وصلوا الله العافيه ولكن اذا لقيتم فاثبتوا او كما قال عليه السلام. پیغمبر فرمایي الله نه کلم دام غواړه خدای دشمن سره مخامخ کې بیا خپل جرأت خیم چې بیا خپل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تتمنوا لقاء العدو وصلوا الله العافيه. الله نه غواړه او الله خیر راکړي او الله تعالی انسانیت له خیر ورکړي او الله تعالی مسلمانان له خیر ورکړي. امين وایي. او الله تعالی افغانستان له خیر ورکړي. امين وایي زور سره. او الله تعالی عراق له خیر ورکړي او الله فلسطین له خیر ورکړي او الله کشمیر له خیر ورکړي. خدای چیچنیا له خیر ورکړي. خدای دنیا کې چې کوم ځای مسلمانان په تکلیف دي هغه ټول له خیر ورکړي. هغه له عافیت ورکړي. الله تعالی پاغوي چې کوم خلک ظالمانه او مسلط دي ظالم په ظالم ولګي دا مظلومات اخلاص کی. ته دعا کوي ظالم دا دعا کوم نو ما باندې ریپورت شو. وې دې همیشه داسې دعاګانې کوي. دې همیشه د نمبر زې انټرویو کړم. دې دعا کې نو جملې ویلې اللهم سلط الظالمین علی الظالمین واخرج المسلمین من بینهم غانمین. نو مورته ما د چانو مغستره صحیح دا ته په خپل به اډمټ کې چې دا کار وکوم. نو ولې اډمټ کې کې اډمټ کې چې دا کار وکوم نو باید چې وډ راشي پښاله شي او کنه ته نه نو دا دعا ته اپلای نه دی. اللهم صلِّ الظالمین علی الظالمین واخرج المسلمین من بینهم غانمین سالمین. صحیح ناغه ماته وی ایجنټ دیټس وای یو اترنی دغه وجه چې تو وکیلی صحیح نو مرته ما خو جانم نه لغسته زه کوم خطبه کې دعا اللهم صل الظالمین علی الظالمین واخرج المسلمین من بینهم غانمین سالمین. اللهم ربنا ول امور المسلمین خيارهم ولا تول امورهم شرارهم. اللهم ربنا اصلح لنا عقائدنا واصلح لنا في اوطاننا واصلح لنا ولاة امورنا وبعد بطانة الكفار عن ولاة امورنا وبعد ولاة امورنا عن بطانة الكفار. اهل نظر په دې پویږي سوام ورته نغه اهل نظر ریپورت کړو. اهل نظر بلکې مال ته وای ما دا سیکریټ انډر کور چې مې تاسو راولې مونږ تم کینولي نو ما خدای ته وګوري مسلمان راولي مسلمان کینوي. ځکه مې تاسو په دې جلسو کې مسلمانانو بلا ډیر دي. ځکه مې دلته خو مونږه موږ بکو صحیح او مې را پس د 2000 خلک ولاړي. مې چې زموږ کوم اخو باقاعده فوجي ټریننګ سره لاین کې ولاړی. صحیح سره څنګه ولاړی لاین کې ولاړی. بیا د یو امیر اطاعت کې کتهزي بیا بر راځي. نو ما و چې غیر مسلم راول چې زمونږ د عبادتو د انداز د نه خبر صحیح نو ما خو به ریپورت ورکړي چې زراتلم هغه فوجي ایکسرسایز کو صحیح. نو ما دې مرحله په چې د ټیرریزم مرکز دی دا دهشتګردۍ مرکز. نو ما خدای ته وګوري مسلمان را لېږي کم از کم زموږ د عبادتو د انداز نه واقف عزیزانو. عرض به کو استاد خدمت چې الله تعالی فرمایي سنريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق من ربهم اولم يكف بربك انه على كل شيء شهید. او دا غوي تاسو نم ډیر عجیبای تاسو ډیر عجیبای نه نه له نو بعد چې کلهون بيزل باندې حال مانه تاسو کو ځان انټروډیوس ته مونږ ایجنسی نمائندگانی. My most and most welcome.
Most and most welcome. Do you have Taliban here? Of course. Why not? We have a lot of Taliban. If you will wait for 2-3 hours, you will find lot of Taliban sitting around me. This is the Mungbalgirgil Taragali di. Awi tamalum di. Chaltama Morte Baradir Taliban was Bugan Titas Kentizaroko. Maybe as a Mundar Shuruti, Taliban by Chapira Nashpi was again Darsat. No. What do you mean? Taliban are here. Are you sure? With the sure Taliban stuff? Yes, of course I have. But what do you mean? Morte that Taliban among the Pukhto lafz de. That Arabium ne de. ځکه عربي کې د لفظ طالبان تصنیع لپاره ډول لپاره استعمالېږي او مې موږ پلورل استعمالو دا د بل لغت خبره ده مې دا زما د لغت خبره طالبان دا مې د طالب جمع یو طالب مې موږ عام سټوډنټ ته نو د قران او سنت سټوډنټ ته موږ طالب وایو او جمع سي طالبانی نو مې چونکه اوس د درس شروع کوم نو طالبان بناستي we don't know we are talking about Taliban Afghanistan my there in Afghanistan they are not here what they are doing here مې وې دلته څه کوي چې افغانستان طالبان نه په افغانستان کې افغانستان ناغوی یو اډاجنګ اس ته موږ سره لوبې کې ته موږ سره نو ما ورته تاسو نه څه شي پټې دی شي ستا خو سمارټ بم د خنزیر مال د بهیره هند را روان شي او رسا تور بورولي نو سکدل تاسو کوینه تاسو مخکې نه معلومو ته بیا مال تاسو سره کې عزیزانو بار تقدیر دعاګانې کوي چې الله تعالی زموږ مشکل آسان کړي تاسو څنګه موږ هر وخت تل په خطر یو اورو پروژه کې سار مانځنه پسرالم او چې څنګه کور ته راورسېدم دواړه ځامن مې ویخو ما ولې ایجنټ صاحب صحیح شو راوتم most and most welcome can we come inside my no let's go to the office دو غنټې واغسته inshallah tomorrow will come once again most and most welcome why not بار ته دې دعاګانې کوي چې الله تعالی مو ایمان محفوظ ساتي خدای مو عزت او غیرت محفوظ ساتي اللہ تعالیٰ مو حیا محفوظ ساتي بار تقدیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کہ لکل شیء شرط ولکل شرط فترہ دار یو کار پس منظر کے او شاتا یو جذبہ ولاړی او هر جذبہ دا ډیوریبل نه دا منقطع کیږي ځکه جذباتي ماحول خو خلک براو باسي نعره تکبیر نه منو د مولیانو حکومت یو جذبه ده خلک ورکی یو ایشو راوالي تر اوسه پوری سویګي سرانګي مولیانو هم سو نکړل نو موږ مولیان نمخ کې غوتوم راغله تا قوم سن دي کړي خدای رستا خوار کی صحیح خو بس چې خلکو له جذبه ورکی خلک قوم سوچ به نه کوي چې مرګري مولیان نو وړاندې غوتوم دوزل راغله نو تا قوم سو نکړل صحیح نو بس موږ وسره ډنډي منډي راواخلو ډنډي منډي راځي چې سړک بند کو راځي چې سړک د خلکو دا زین کې چې مولیان سره د الدین چراغ دی دوی چې دا سه ومخي نو هسپتال به جوړ شي او چې دا سه بیا ومخي نو روډ به حالانکه چې کوم خلک شر جوړي غي ته هم دا پته وي چې دا کار دوره زر د کېدونه د خو پروسس ته او پروسیجر نه بتیریږي ډېر ګران کار دی خو جذباتیت پیدا کی او جذباتي ماحول باندې خلک زر صحیح نو جذبه خو ډیوریبل نه اخو پایدار نه اخو دیرپا نه اخو زر ختميږي حضور علیہ الصلوۃ والسلام د خبرو د ګور د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د حدیث هر جمله ځان له مستقل نظام دی چې لكل شيء شرط ولكل شرط فتره حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دار شی شاته او جذبه ولاړی خدا هر جذبه دا منقطع کیږي هم ډیر زر پیغمبر فرمایي فین صدد وقارب فرجو منه کدی سړی دا جذبه د هوش او حواس او د عقل شاته او سوچ په وکړه چې دا کار خوده ایشو ټیک دی جذبه پیدا شو خو په ټیلنټډ انداز باندې به دا ایشو هندل کوم څنګه چې دا کار سرته ورسی د دې پروسیجر څه دی د دې لار څه ده په کومه لار وته لار شم ومدل تا بل کال چې راغلم د خپل مرګرو ته مې چې حکومت خو مده خو مې بیراکراسي سره ګوره ټسل پیدا نه کړي افسر شاهي سره به ټسل خو زه ملایم زه لاړم مې نه شم یا وزیر اعلی شم یا وزیر اعظم شم زه په دې پروسیجر باندې نه پوهیږم ځکه دا پروسیجر زما فیلډ نه دی ازما شوبه نه ده د فن د ماهر نه بته حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې استعن لشؤونکم بصالح افرادها د هر یو میدان د شؤون او د افیر د پاره د هغه میدان د صالح فرد مشوره واخله چې مرګري داستا میدان دی ته په دې باندې لګ پوي کنه ما مرګرو دلته وي مې دا بیراکراسي سره به ټسل نه پیدا کوي ورله به ورشي که وزیر هم نو سیکرټری سره کینا او سیکرټری ته وای سیکرټری سره دا یو کار دی دا به څنګه طریقې سره کیږي ډیپټي سیکرټری سره تر دې فن ماهر دا کار به
نو یو خدای عزت افزایو شي هغه وای دا خو وزیر صاحب مال ډیر لوی اهمیت راکړي او کنه زلانه بدمعشي په شروع کړه چې دا کار ولې لا تر اوسه نه شوی زما ډایرکټ تاسو د خپل اندې خود هغه وای ستا پلار سم کدي 15 کاله کې مانه ټاکو که زبر سړي ژوینم څنګه خو د میدان ماهر دی اپ ریپورت لیکي وای دا فیزیبل نه دی خو چې ورځي ورته ډایرکټ نو په ریپورت لیکي وای دا فیزیبل نه دا قابل عمل نه دی نو سبا کې ورسره غو فن ماهر دی چې وای فیزیبل نه دی نو څنګه به فیزیبل کې نو ما مرګ ته مې حکمت سره کار کوي حضور صلی الله علیه وسلم دې ته صداد او مقاربه وای چې فاین صددا وقاربا فرجو منه کدی سړی دا جذبه صدات پسې ولګولا عقل مندې پسې ولګولا فام فراست د دې امام کو جذبه دا غې شاته کا جذبه وړاندې کومه د فام فراست نه جذبه د فام فراست پسې ولګوا دا جذبه مقتدی کړي د خپل فام فراست حضور اسلام فرمای فرجو منه بیا دنه توقع ساتي به بسکارو دی به میدان کې کامیاب شي وین اشیر الیه بالاصابع فلا تغدوا فی شیء او پیغمبر اسلام فرمایي چې جذباتی سره جذباتی پاتې او هر ځای جذبه مظاهره کوي پیغمبر اسلام فرمایي دی به تام تبا کی او ځان هم تبا کی دی به چرته په عذاب باندې واړي نو محترم ورونو عرض وکړو تاسو خدمت کې چې اوس دغه ماحول چې دنیا کې کوم روان دی دا کوم حالات روان دي دا کوم ظروف او مقتضیات دي نو یقینا په باطنی نظر کې او په ظاهر نظر کې ډیر مشکل دی خصوصا د مسلمانانو لپاره ځکه مسلمانان مونږ په خپل کنفیوز یو مونږ په خپل په تشویش او استراب کې مبتلا یو علامه هم دغه ویر کړی دی چې نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو د شپې ډایرکشن جهت طرف هم په سمالو دستور او علامات وبالنجم هم يهتدون پیغمبر قرآن فرمایي وعلامات دا نشانه دي وبالنجم هم يهتدون د شپې ډایرکشن چې معلومه نه پستوري به معلومه ستوره ګایډ دی ستوره رهبر دی ستوره لیډر دی ته د جهاد خو ته ډایرکشن خي علامو یو زمانہ داسې وا چې مسلمانان د رهبرانو دی بستور تلاري خو دي چې نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو ترس رہے ہیں اب ایک مرد راہ داں کے لیے اور نگاہ بلند سخن دل نواز جان پرسوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے مسلمان امت لمیر کارواں پکار دے او زمونږ میر کاروان نشته مسلمان امت ټول الله تعالی دې معافیو کی پړنده خربانه سوال دي پس سوال پړنده خربانه سارو دي میر کاروان نشته میر کار علامہ فرمائے کہ کوئی کارواں سے ٹوٹا اور کوئی کٹ گیا حرم سے فرمائے کوئی کارواں سے ٹوٹا اور کوئی کٹ گیا حرم سے کہ امیر کارواں میں نئے خوئے دل نوازی یو داس سڑے نشته چې امت ځان تراول کی الله تعالی دې امت باندې رحم وکړي تاسو ټول امين وای علامه دا ویر په دې خپل کتابو کې ډېر کړی دی علامه دغه ویر او دا تشویش همیشه هم دغه جاړي چې وہی دیرین بیماری وہی نامحکمی دل کی وہی دیرین بیماری وہی نامحکمی دل کی علاج اس کا وہی آب نشاط انگیز ہے ساقی اور نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے نہ اٹھا پھر سکھ مولانا روم پکا دے نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے وہی آب و گلے ایران وہی تبریز ہے ساقی اور نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی خلق ہمت پا پکاری چې دا زرخیز ازمکا دا بروی کار راشي او افراد دا زرغون کی سو کی لږ زور سره چې افراد را زرغون کی چې چا کې د میر کاروان جوړېدو صلاحیت وي الله تعالی دې موږ له میر کاروان پیدا کړي نو ځکه الله مو چې نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو ترس رہے ہیں اب ایک مرد راہ داں کے لیے ټول امت په دې فکر دی چې خدای موږ له اوسه رهبر پکار دی ترس رہے ہیں اب ایک مرد راہ داں کے لیے اور نگاہ بلند سخن دل نواز جان پرسوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے جذباتی سره د قوم رهبری نشي کوله موږ د الله تعالی د جذباتیت نه سنسیبিলিټی طرف ته راو باسي تاسو ټول امين وای
بهر تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس دغه د پاره د آبادای لار څه ده. قران کریم سوره شورا کې د آبادای لار ښودلې ده. فرمایي شرع لكم من الدين ما وصى به نوح. الله تعالی فرمایي ما تاسو د پاره هغه دین شریعت او قانون جوړ کړی دی ما وصى به نوح. دا یو نوې شی نه دی، دا یو اجنبي شی نه دی، دا اسلام یو نوې فکر نه دی، یو نوې نظریه نه ده. دا بعینه او ما فکر او نظر د کوم چې نوح علیه السلام ته الله ورکړو. نوح علیه السلام ته الله تعالی سوي چې په څو خدایانو باقی ده ساتي زور سره د څو خدایانو بندگی وکړي. تاسو بچرته دا خو نیو لري چې نوح علیه السلام ته به خدای ویل چې بد اخلاقی وکړي، سی ورته خوش اخلاقی وکړي. دا به ورته نیو لري چې بد عملی وکړي، سی ورته نیک عملی وکړي. دی او الله تعالی بس یو جمله سره خبره واضح کړه شرع لكم من الدين ما وصى به نوح. تفصيلات به مختلفي د مختلفو انبیاء زمانہ کې تفصیلات به مختلفي. امام ولی الله دهلوی رحمت الله علیه باب لیکلی باب ما جاء فی ان اصل الدین واحد والشرائع مختلفه. امام ولی الله رحمت الله علیه باب لیکي ورسره چې باب ما جاء فی ان اصل الدین واحد والشرائع مختلفه. اصل دین د ټولو پیغمبرانو یو دی، د آدم علیه السلام، د نوح علیه السلام، د ابراهیم علیه السلام، د موسی علیه السلام، د عیسی علیه السلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وعلیهم الصلوات والتسلیمات. د دې ټولو اصل دین یو دی. عقاید one and the same، اعمال صالح، اخلاق صالح. بس د درې شوبې دي. عقاید one and the same یو، اعمال صالح، اخلاق صالح. بس د ټولو پیغمبرانو فکر تفصیل مختلف وو. اعمال صالح لکه مونږ کول، موږ پنځه مونږ نه کوو، يهوديان درې کوي. موږ پنځه مونږ نه کوو، يهوديان به څوک درې به کول. دی وجه موسی علیه السلام شب معراج کې پیغمبر علیه السلام ته انی بلوت بنی اسرائیل مونږ باندې درې فرض خدای والو دریم نه کول، واپس لاړ شه. موسی علیه السلام ورته خدای بنده واپس لاړ شه، 50 منځونه وسنګ گئی. ما وی بنی اسرائیل باندې ابتلا کړې درې نه کول. اوسم يهوديان کوم فندامنټالست يهوديان چې دي هغه درې منځونه کوي ته موږ د طریقه باندې کوي. صحیح دوه قسمه يهوديان دي، یو ماډرن دي، څه شي ماډرن دي، او یو فندامنټالست دي. صحیح یا بنیاد پرستی. اوس بنیاد پرست يهوديان مين چې چا مذهب سره وابستګي اوسم محکمه ده. اوسم څنګه موږ سره دواړه طبقه شته، دواړه نو چې کله سنیګاګ د دې ماډرن خلکو ته لاړ شم سنیګاګ ته کله لیکچر د پاره ورزم نو هغه چې خپل بندګي کوي نو لګي اولډ ټیسټمنټ یا تورات تلاوت کوي دا غوي بندګي ده. صحیح ویلینګ والتا بیت المقدس کې ولاړی الته داغه نقشه جوړ کړی هغه 10 دقیقې لګي تورات وای. خو چې کله داغه بنیاد پرستو سنیګاګ ته لاړ شم او داغه د مانځو وخت شي انتها پورې رفع الیدین ده، رکوع ده، سجده ده، قاعده ده. السلام علیکم السلام علیکم. دی وجه الله تعالی فرمایي چې شرع لكم من الدين ما وصى به نوح. الله تعالی تا د پاره مشروع کړی دی هغه دین چې کوم الله نوح علیه السلام ته کړو. والذي اوحینا الیک دا هغه دین دی چې کوم الله تعالی تا ته وحی کړی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم. زه سنیګاګ ته ورغلم. سنیګاګ د يهودانو معبد ته وي، د عبادت خانه ته وي. نلته بیان وکړ. بیان نه بعد الته طریقه دا چې بیان نه بعد سوال او جواب کیږي. نو بیا د سوالاتو مرحله شروع شو. لومبنه خو دا غیغه پادری خزوا دا غیر ابای خزوا ناغه. first of all I want to thank Sheikh Qazi because today I knew much more about my own messenger prophet Moses more than that I knew before. it's none د موسی علیه السلام چې زما پیغمبر دی داغه په حواله ما دومره نالج حاصل کړ چې ما تر خپل پیغمبر دوره پته نه و. زما تر موسی علیه السلام ټول هیستوریکل بیان د قران په انداز باندې بیان کړ. ناغیړم به زما شکریا ادا کړ. بیا سوال جواب شروع شو. سوال او جواب کې لومبنه سوال وکړ. یو کس پاسې ده ټالنټډ سره و. ناغوی جی یو سوال هغه سوال دا چې مسلمان سره يهودي خزه سره او عیسائی خزه سره نکاح کولی شي. Yes, that's the basic concept given by Holy Quran. سورہ مائدہ تصور د قران ورکړو المحصنات من الذين اوتوا الكتاب حل لكم والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب
حل د تاسو لپاره جایز ویجی يهودي سره یا عیسائی سره د مسلمان خزه سره ولې نکاح نشي کولای دا خدا موچوال انډرستانډینګ پکار دی چې که مسلمان سره يهودي خزه او عیسائی خزه سره نکاح کول شي نو بیا يهودي او عیسائی د مسلمان خزه سره ولې نکاح نشي کولای مرته دا غي وجدار چې دا مسلمان سره د يهودیت په پیغمبر په موسی عليه السلام عقیده ساتي او د عیسایت په پیغمبر په عیسی علیه السلام عقیده ساتي خدای يهودي او عیسائی دا د خزه په پیغمبر په محمد رسول الله یقین نه ساتي نو کله پاغه یقین ساتنه بیا موږ درکو چې راځه چې نکاح درواو په بدل یو کم 500 روپۍ مہر کې په نکاح صحیح شرعي محمدي سره تا دا قبول کړی او قبول کړی دا قبول کړی او قبول کړی دا با تقدیر د بیان نه بعد دغه ربای خزه هغه ما خاطر ډیره زړه نه و گزارې والا و دا سه ارلی 30s کې و 32 یا 33 years ایج او شکل و صورت نام خسته و نه ماته وی چې شیخ قاضي I know that you don't like it I know that's not a matter of likeness or dislikeness but this actually was Sharia that's our rule that we cannot shake hand with a strange woman مونږه اجنبي خدای صلی الله علیه نه ملو دا مزم د شریعت تقاضا ده yes I knew that دا خبره ماته معلومه ده otherwise I would have hugged you ورنه ما به تاسو سره غاړه ملاو کړې و نو زما یو مرګره دی انجینیر دی د قندهار دی مولوی صاحب پیژني دا قندهار دی ناغه ما سره ګڼ مرګره دی اصل تلو ناغه ما سره شاته ولاړ ما ورته وخایا شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا بإبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه الله تعالی فرمائے ما تا د پاره هغه دین شریعت ګرځول دي هغه دین می قانون ګرځول دي هغه دین می نظام او کانسټیټیوشن ګرځول دي ما وصا به نوح چې کوم دین الله تعالی نوح علیہ الصلات والسلام ته آرډر کړو والذي اوحینا دم هغه د چې کوم متعال درکړه دی او پیغمبره صلی الله دیو جن پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمای نحن معاشر الانبیاء بنو علات ابونا واحد و امهاتنا شتى چې مونږه د پیغمبرانو ډله مونږه علاتیرونه یو تاسو راځي خو ویلې تاسو نو وایي حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې تعلموا الفرائض وعلموها الناس فاني مقبوض والعلم سيقبض كما قال عليه الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ السلام وایي سراجي وایي پیغمبر علیہ السلام سوي وایي سراجي وایي او دا سراجي وایي خلق ته وخی ځکه علم به الله تعالی ختمي دنیا نه ابن مسعود سے وایي ټول نن بنه علم چې دا الله تعالی د امت ناخدا به علم میراث وي څه شی باخلي علم نو بلالو مولایان به میراث باندې پويږي نه په پويږي دا اوس قیامت طرف ته مونږ نږدې ور روان یو ابن مسعود سے وایي چې د علم کولم باندې مقبوض به علم المیراثي سراجي به الله تعالی عرش ته خځي سراجي وسته الشریفیه ور سره روانه سراجي به روانه الشریفیه ور سره روانه نو په سراجي څوک وایي نو په شریفیه باندې پويږي نو بهر تقدیر عرض وکړه تاسو خدمت کې چې شرع لكم من الدين ما وصى به نوح الله تعالی فرمای ما تاسو لا هغه دین درکړي چې کوم نوح علیہ السلام لور کړو کوم نور انبیاء او پیغمبران لور کړو پیغمبر پاک فرمای نحنو معاشر الانبیاء بنو علات ابونا واحد و امهاتنا شتى مونږ ډله د انبیاء او علاتیرونه یو څو قسم رونه درې قسمه د بلې غاړې شروع کړه درس علاتی اخیافی چې په پلار مور شریک وي عیانی چې سره په پلار شریک وي علاتی چې سره په مور شریک وي اخیافی پیغمبر علیہ السلام فرمایي مونږ علاتیرونه یو ټول پیغمبران علاتیرونه دي معنا چې پلار یو دی مین دي مختلف دي پلار یو دی مین دي مختلف دي معنا دا چې دین مو یو دی شریعتونه مختلف دي دین د ټولو پیغمبرانو یو دی شریعتونه مختلف دي دین له پیغمبر تشبیه ورکړه پلار سره شرایع له تشبیه ورکړه مور سره امام ولی الله رحمت الله علیه هغه ډیر خباب لکباب ما جاء فی ان اصل الدين واحد والشرائع مختلفه استدلال کې دعایتونه ذکر کړي شرع لكم من الدين ما وصى به نوح چې دین یو دی او شرایع مختلف دي لكل جعلنا منكم شرعه ومنهاجا من پکې د تنکیر د پاره دي نکارت دا افاده کوي چې ټول شریعت مختلف دي ما تاسو ته یهودیانو مونږ کوي خو څو وخت کوي
3 وخته خو منظم هغه موږ د همغه سو وخته کو 15 وخته هغه دغه موږ کې خو څه پکې وای تورات موږ دغه موږ کې خو څه پکې وای قران. نو قران کریم فرمایل شرع لكم من الدين ما وصى به نوح ما تاسل آغا دین لرکړي چې کوم دین مې نوح عليه السلام لور کړو ولذي او حینا الیکا دا آغا دین چې مونږ تعالی وحی کړی دی او پیغمبره و ما وصینا به ابراهیم او دا آغا دین له چې مونږ ابراهیم علیه السلام تم د دې حکم کړو. قران کریم بل ځای فرمایي چې وجاهدوا فی الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. اللہ تعالیٰ فرمائے وجاہدوا فی اللہ لگ زور سره حق جهاد. دغه مولوی سے وایي چې دا فی الله اوې دا ذات د باری ولی مجرور وګرځو فی باندې پکارو چې فی سبیل الله څه شي فی سبیل الله. نو مفسرین ذکر کوي چې کله لار خود الله وی جهاد د حق د پاره کې خو سړی په نیت کې شوبای سړی په نیت کې شوبای د کلاشن کوف لته دې سره ته چې په سپویلز اف وار کې یا په غنیمتونو کې یا په بوټیز کې انګریزي کې ورته بوټي وای بی او او ټی وای یا په بوټیز کې به ماته کلاشن کوف ملاوي شي صحیح. نو دا به فی سبیل الله خو فی الله بنی فی سبیل الله خو او فی الله بنی او سړی ماجور علی جهاد فی الله فی سبیل الله نه. وجاهدوا فی الله حق جهاده د مطلب او مطمح نظر دای چې الله خوشاله شي. ذکر کوم سره لپاره ځان می مرګ ته تړل سره لپاره کني جنگ تتلل آسان کار خونه دي کاسان دي د زور سره وای جنگ تتلل دا خو ضرورتمند خلکو کار دی. یو مرګري بل مرګري باندې مهنت کوی ما سره جهاد دزه چرته بزي هغه ورته مرګري زماره دز نه ساخيږي دز کیږي به زماره دز نه ساخيږي نظم مله ډیر مهنت روزانه په مهنت کو کنوینس کوی وسړي دا یاره ترغه پوری سو پور سړی میدان ته نیتله چل تلار شي بیا یاره مرا نبی ختم شي نو بس دې غریبم تیار شن ورسره لاړو. اوس د خدای شان دا چې فرنٹ ته ورسېدل یو غش راغی ظلم کوم غش ظلم پلورل او جمع سره اسلام انما الخمر والميسر والانصاب والازلام ناغه ظلم اغوي نسل له ريش وقيل لا ريش له. خدما دا لون باندې مذهب دی چې دا ظلم هغه غش دی چې دی غاړه ته ستنی وي یو غاړه ته ستنی وي تیری او بل غاړه ته ناغه ظلم راغی ال دې نیمه ملما په سر کې ولګید. اوس دا زوړ مجاهد وای چې یا الله خو چې اوس دا لګیدنو په ما بلګیدلو دی غریب خو مې ډېر په مینت راوسته د خواسم ګری د چراغ نو بیړه د غر کښوا نو غریب راواغسته واغم چې ولګید په پته نشته لستنی عمر بلګیدل او کنه خو نفسیاتی طور کمزور نه هغه بس سره ورغورځو هغه بس غریب سره ورغورځو یو لوی شلانټه په ځان راړولې ده چې اوس چې ډاکټر لبودي چې خدای دې خکې اوس واپس کوړه رسوم کدي کرات خشه زمون یو مرګو هغه باندې hebat راغلی کدي کر خدای خیر کنه بیا خدای خیر کی خو نو دا وس خدای اوس دې کرات خیر کنه بیا خدای خیر کی مو دې کوړه ورسوم نو یو لوی شلانټه په ځان راوړ ډاکټر لراله ویر صاحب دا سړی نوې سړی ما ډېر په مهنت ځان سره راوسته دی غشه په لګید اوس په دلګې دنه په ما به لګیدل خدای خپل فیصله وی خو جی مهرباني وکاوس چې دې بچي ته ډاکټر به خپ سرجری ولا کوم دا کوپړای بوله کولاوم سکل بوله کولاوم نو دا غشه نو دا ورته بیا ویږي خبشي نو ډاکټر د تشویش ته کتن ورته مرګریا کپړای ولا کولاوم غشه به تر اخلم نو چې غشه راوالم نو کمازغه ور سره رانل نو خبشي او کمازغه ور سره رانل کما نو بیا خو مازغړې مې چوي بیا خکېدو امکان یې مونډيږي نو کمازغور سر رانل نو خبشي او کمازغور سر رانل بیا نه خکېږي ناغه مریض چې پروت نه خړا ویښ شو بیا خو دغه تیرا کاګه کدي کا پرای کې مازغې دې بیا جنگل راته بیا خو دغه تیرا کاګه د سره مازغ نه راځي کنه نشته نه او کوي ته جنگل راتل نو ما دا آسان کار نه دی اوس چې سړی کله ځانوم تړي مرګ ته باید چې بیا متمحي نظر صرف الله څه شي الله وی نے فرمائل وجاہدوا فی اللہ حق جہاد کوي د الله د پاره حق جهاده. نو تاسو مولوی صاحبان سوچ چې دا د هی ضمیر راځي ستل ها
خود دغه سی وکي کنه یو سړی زما پلار او مور وی دواړه زبرګان دي ټول بزرګان دي زه دې دعاګانې اخلم هغه ورته څنګه زبرګان دي وی چې وریځ راشي د پلار مور می اختلاف پیدا شي د پلار مور می اختلاف پیدا شي نو یو وای چې باران بکیږي بل وای نه بکیږي نو یا اوشي یا ونشي یا اوس برشي یا بل برشي صحیح شو نو خو تاسو هم وای یا دې تراجه دې دې تر یو خو پکې صحیح شي یا به یوز برشي او بل نو وجاهدوا فی الله حق جهادی حق جهاد الله وقيل حق جهاد الجهاد حق جهاد جهاد او سیدا جهاد ته مضاف کې نو دا 100% خلوص غواړي دا 100% خلوص غواړي حق جهاد الجهاد حق جهاد زکه دا جهاد خدا څخه په اصول فقه کې ویلي دي چې دا قبیح لذاته دی دا قبیح لذاته به حسن ګرځي پس باندې په دې خلوص باندې پس به ګرځي په دې خلوص اوس کدا خلوص مشتبه شي خپل قبح ته واپس کیږي دې قبیح کیږي واپس قبیح لذاته ګرځي لئن فی تخریب البلاد وتعذيب العباد